حمزه زوانی زما غزل خوړه او خامی می دادا چې غزل نشما. نن د ستر صوفی لوی شاعر د غزل پلار د حمزه بابا یو کم دیر شما برسی دا تلین ده. ٹھیک پننانه ورځ باندې 18 فروری 1999 کې حمزه بابا حق رسیدلی و او پښتو ادب او پښتو شاعرۍ کې چې هغه کوم خدمت کړی دی نو څوک پورې پښتانه ژوندي وي په دې سیمه باندې په دې دنیا باندې او پښتو ژوندي وي نو د حمزه بابا نوم به همیشه روښانه وي. په پردۍ ژبه خبرې پښتون نه کا، بې لیلا بله سودا خو مجنون نه کا. سوچ خپل ژبې باران باندې ونشي، بل باران به د کام فصل زرغون نه کا. اول خپله ژبه پسته نورې ژبې، اول خپله ژبه پسته نورې ژبې. بې بنیاده عمارت خو سمون نه کا، او پاسه پاسه د عمل جذبه پیدا کړه، پاسه پاسه د عمل جذبه پیدا کړه. یو ملت هم ترقی پافسن نہ کا، یو ملت هم ترقی پافسن نہ کا. په فارسی ژبه کې چې کوم مقام د شاعر لوی شاعر حافظ دی، او په اردو ژبه کې چې کوم مقام د لوی شاعر غالب دی، او مغه مقام حمزه بابا په پښتو ادب او په پښتو شاعری کې لري. د سپوږمۍ غونتې هر چا ته نږدې ښکاري، حمزه اوایا چې ښکلی یار د چا شو.